اوکې present perfect tense اوسنی یا حال کامله زمانه اوسنی کامله زمانه ښه دا کومه زمانه ده څو تعریف لري او سټراکچر څه شی ده تعریفونه یو بل سره څه توپیر لري دا به هر څه په دغه نننۍ ویډیو کې وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم یوزیجز د ده کارونې دي لومړی The present perfect tense اوسنی کامله زمانه is used to describe an action or activity that started and ended or was completed or uncompleted at an particular time in the past. واضح درته وایم وای کامله اوسنی زمانه یا اوسنی کامله یا perfect tense کارول کیږي موږ ته داسې یو عمل یا یو فعالیت تشریح کی چې دا عمل و فعالیت وایي څه شی ده په یو نامعلومه په یو نامشخصه په یو ناټاکل سوي وخت کې شروع سوې ده او ختمه سوې ده یا بشپړه سوې ده پوره سوې ده یا نه ده پوره سوې صحیح سو یعنی څه معنا سمپل پاست ټنس موږ یو تعریف درلوده د تیرې ساده زمانې لپاره موږ ویل چې یو عمل په تیره زمانه کې شروع سو ختم سو صحیح ده وخت معلوم و دلته عین همغه خبره ده هیڅ فرق نه لري خو یو ځانګړی فرق دا ده چې دلته وخت نامعلومه ده صحیح ده unparticular ده unspecified یا specific time ده ان specific نه ده او definite نه ده یعنې مشخص او معلوم وخت نه ده چې نه ده نو موږ همدغه present perfect tense نه کار اخلو مثال I have just eaten lunch I have just eaten lunch څه معنا ورکوي وګورئ دلته دغه have لرل معنا نه ورکوي که چا په جمله کې have وکاروه او هغه دریم شکل د فعل سره و یا third form سره و چې دته past participle وایي نو دا څه معنا ورکوي دا په دې معنا نه ده چې دا لرل معنا ورکوي یعنی که زه دا داسې معنا کړم I have زه لرم just فقط یا یوازې ایټن خوړل سوی لنچ غرمې ډوډۍ دا څه معنا دا خو هېڅ معنا نه ورکوي که نه نو دا داسې وژباړئ چې یو عمل په تیره زمانه کې شروع سوی ختم سوی وخت هم نامعلومه ده دا تیره زمانه تا لنډ وخت هم کیدی شي اوږدمهاله یعنې ډېر پخوا وخت هم کیدلی شي نو په دې قوس کې وګورئ unparticular time before now یعنې له دغه اوس نه دغه اوس زه خبرې کوم له اوس نه مخکې نامعلومه او نامشخصه او یعنې نه ټاکل سوی وخت ده ښه دا جمله څنګه معنا کوو وګورئ I have just eaten lunch یعنې داسې معنا کوو ما ډوډۍ خوړلې ده ما ډوډۍ خوړلې ده یو عمل همدغه بوس یعنې فکر وکړه اوس هم غرمه ده خو ما ته څوک سات کوي وایي ډوډۍ وخوره ته وایي ورته I have just eaten lunch یعنې ما ډوډۍ خوړلې ده دا مې په 10 بجو خوړلې 11 12 دا مهمه نه ده یعنې ما دغه کار کړی ده نو دته وایي present perfect tense او have دلته معنا لري نه لري ښه Jamal has studied English for many years و جمال د کلونو لپاره څه وکړل انګریزي ژبه یې مطالعه کړه زده یې کړه نه یعنې دا یو uncompleted action in the past ده یو نه بشپړ شوی یا نابشپړ شوی یا ناتکمیل عمل په تیره زمانه کې ده یعنې داسې یو عمل ښیي چې د څو کلونو لپاره مثلا ته وایي یو کس ډېر زیات څو کاله کوشش وکړي چې انګلیسي زده کړي یعنې اوس هم نه پوهېږي نو په لنډ ډول دغه رقم وایو Jamal has studied English for many years okay یعنې مطلب یې دغه ده چې دا uncompleted ده Mr. Lee has gone to the park okay اوس بیا هم وایم دلته has هم لرل معنا نه ورکړي دا وروستی بل سلایډ کې بیا وایو دا د present perfect tense structure ده دلته have has د خپله یو auxiliary یا مرستندویه فعلونه دي اوکې چې دته وایي to have لکه موږ ته to do لرو to have ده او یا مثلا to be دي نو دا to have ده Mr. Lee has gone to the park وګورئ دلته لیکلي ان particular time before now یعنی نامشخصه ناټاکل سوی وخت
مخکې له اوس نه څوک تا نه پوښتنه کوي چېرته ده ته وایې مسټر لی هیز ګان ټو د پارک ښاغلی لی پارک ته تللی ده صحیح ده یعنې دغه تګ یې بشپړ سوی خو نامعلومه وخت کې دا اوس 10 بجې تللی ده څه وخت تللی ده پرون تللی څه وخت تللی ده the time is unclear okay بل I have gone to school نو د I have په لنډ ډول موږ ولیکو دلته HA به لرې کوي د په ځای به یو اپوسټروفي ورکوي I've gone to school okay he has met the professor he has HA به لرې کوي او اپوسټروفي is he has met the professor he has met the professor او he is a doctor کې simple present tense کې موږ جمله ولرو خو د دو منځ کې فرق څه شی ده نو دا چې ده he is a doctor he has met the professor او he's a doctor ښه اوس تاسو ګورئ کله چې موږ له he او apostrophe s نه وروسته third form of the verb یا دریم شکل د فعل راغی پوزیس ده مخکې له تاسو پوزیس ده چې ده دا perfect tense ده او که داسې ساده noun راغی نو دا simple present tense ده اوکې ښه راځو بلې کارونې ته یا استفادې ته دلته نمبر 2 کې ګورئ The present perfect tense is used to describe an action or activity that was repeated many times at one particular time in the past. ګوره په لومړي تعریف کې موږ ویلې چې یو عمل په تېره زمانه کې چې شی و شروع سوی ختم سوی او وخت یې نامعلوم ده دلته څه وایي وایي یو عمل په تېره زمانه کې صحیح ده په پاست کې په یو نامعلوم وخت کې څو ځلې یا ډېر زیات تکرار سوی ده څه شی سوی څو ځلې تکرار سوی ده او ته غواړې دا په حال کې یا په پرزنټ کې بیان کې وګوره اگزامپل Shams has met the president several times یعنی څو ځلې شمس ولسمشر لیدلی ده نو دا کوم زمان ده present perfect tense دغه د ده دغه میټینګ څه شی ده څو ځلې په ان پرټیکولر ټایم کې صحیح ده دا repeated ده یعنی تکرار سوی ده څو ځلې دا کار سرته رسېدلی نور مثالونه وګورئ Mr. Karimi has traveled to European countries a lot ګوره a lot چې کله وایي یعنی یو کار څو ځلې تکرار سوی ده ښاغلی کریمي وایي اروپایي هیوادونو ته ډېر سفر کړی ده یعنی د دغه سفر تکرار سوی ده څو وارې We have been in trouble many times موږ وایي څو وارې په ستونزه کې اوکې ښه دا و دوام تعریف راځو دریم ته په دریم تعریف کې وګورئ ډېر اسانه ده او دا دریم تعریف له بل زمان څخه بیا وروسته له دې نه وایي که نه په نورو ویډیوګانو کې هغه present perfect progressive tense یا کامل د حال کامل د جاري سره یا روان سره بیا تړاو لري خو دلته یو فرق ده د هغه فرق لپاره موږ دلته دا تعریف په present perfect tense کې موږ راوستی ده او دا تاسو لولی یه هغه فرق څه شی ده په تشریح کې درته وایم بیا وګورئ ښه د ده د تعریف څنګه ده وایي when we use since and for in the present perfect tense وایي کله چې موږ since او for په present perfect tense یا حال کامل زمانه کې هغه کاروو it shows an action دا یو عمل ښیي that started in the past چې د عمل په تېره زمانه کې شروع څه وخت کې پیل سوی ده په تېره پاست کې یو 10 ورځې مخکې یو دقیقه مخکې یو ساعت مخکې هر څو رسېده په تېره کې شروع سوی ده continue to the present اوس ته راغی دوام یې پیدا کړي دا ما یې پیدا کړه کوم ته present ته اوس ته دغه اوس زه خبرې کوم and may or may not go to the future او شاید یا نه شاید دا راتلونکي ته لاړ سي یعنی کیدای سي ادامه پیدا کړي راتلونکي ته یا پیدا یې نه کړي څه معنا اوس دغه خبرو دغه تعریف نه څه معنا یعنی داسې یو عمل ښیي لکه ما دغه دا اوس 9 نیمې دقیقې تېرې دي که نه یعنې 9 دقیقې یا 9 نیمې دقیقې مخکې ما دغه درس تاسو ته شروع کړ اوس هم روان یم دا اوس راغی کیدای سي یو څو دقیقې وروسته نور هم مخکې لاړ سي یا لاړ نه سي نو دته هم present perfect tense وایي او موږ دغه تعریف
له څه شي په ذریعه باندې مخکې وړو له سنس او فار سره سنس او فار سره. اوس دلته سنس او فار ځان ته تعریفونه لري. ښه سنس څه معنا؟ سنس shows the starting point of an action. سنس د یو عمل د شروع نقطه درته معلوموي. یعنی هدف مې دا ده چې تاریخ درته وایي. صحیح ده؟ شی وایي تاریخ درته وایي یا یو ټایم اکسپریشن درته وایي. ته وایي سهار نه ماښام نه پرون نه دا رقم. بل فار چې کې فار shows the duration or length of time. فار د ده هغه دوران ښیي چې څومره موده یې ونیوله څومره وخت یې ونیو. مثال در کوم په مثال کې بیا پوهیږئ. مثلا دلته دغه په دې تعریف کې د دې جملو ژباړې یا ترجمې ته وګورئ. بیا په ژوند کې څنګه تاسو جملې جوړوئ ده ته هم پام وکئ. ګورئ دلته دی وایي I have lived in Pakistan since 2022 یا 2022. وګورئ په دې جمله کې که دا زه په پرزنت پرفیکټ ټینس په تعریف پوه نسم په استفاده یا په کارونې باندې پوه نسم نو زه دا داسې ترجمه کوم. I have زه لرمه lived ژوند مې وکړه in Pakistan په پاکستان کې since له هغه وخته 2022 2022. دا څه معنا؟ اوس دغه جملې نه سړی معنا نه اخلي. دا خو مکمله بیخي غلطه ده. دا باید زه داسې درک کم چې سنس دلته سټارټینګ پوینټ ښیي. دغه د زما ژوند کول 2022 کې شروع شوي دلته که نه. نو دلته وایم I یعنی زه I have lived in Pakistan since 2022 یعنی دغه ژوند کول په 2022 کې شروع شوي دي. اوس 2025 ده. اوس هم ژوند کوم. کیدای شي په راتلونکي کې هم ژوند وکم یا نه. یعنی عمل په تیره زمانه کې شروع شوی اوس ته راغی ادامه یې پیدا کړله او آیندې ته به لاړ سي یا لاړ نه سي. نو دغه ته وایي د پرزنت پرفیکټ ټینس دریم تعریف له سنس او فار سره. ښه نو دا څنګه ژباړمه؟ داسې وایمه I have lived in Pakistan since 2022 یعنی وایم 2022 کال څخه په دې خوا. وګوره دلته خو کوم لغت نشته چې وایم په دې خوا خو زموږ په ژبه کې د دا رقم ژباړه د 2022 کال څخه په دې خوا زه په پاکستان کې ژوند کوم. زه داسې وایم کوم یعنی دغه اوس پرزنت ده دغه اوس حال ده. اوکې ښه اوس د فار لپاره همدغه عین جمله زه د فار لپاره وایم. نو وایم I have lived in Pakistan for 1 year. یو کال کېږي زه په پاکستان کې ژوند کوم. ښه 2022 نه حساب کې مثلا 3 کاله کېږي وایي I have lived in Pakistan for 3 years 4 years 5 years هر څومره وخت کېږي که نه. یعنی دومره موده کېږي تا دغه ډیوریشن دی په ده کې وښوده. اوکې Note, we only use non-progressive verbs according to this third usage of the present perfect tense. بس په دغه نوٹ کې خبره واضحه شوه چې هغه فعلونه چې دا نن پروګریسیو دي یا غیر جاري دي چې دا آینجي نه اخلي. صحیح ده؟ نو دغه فعلونه په present perfect progressive tense کې کارول کیږي نه. نو دلته کارول کیږي او هغه فعلونه چې آینجي اخلي هلته سټرکچر آینجي لري نو هغه بیا هلته کارول کیږي. نو د present perfect progressive tense معنا هم همدغه رقم ده چې یو عمل په تیره زمانه کې شروع سو یا واقع سو سر ته ورسېده بیا حال ته یا اوسنۍ زمانې ته راغله نو شاید راتلونکي ته لاړه سي یا لاړه نه سي. نو دغه تعریف عین شی په present perfect progressive tense کې هم ده. نو په present perfect tense کې په دریم تعریف کې دغه ده. ولې دلته راغلی؟ ځکه دغه هغه فعلونه چې دي چې دا آی ان جي نه اخلي یعنی نن پروګریسیو وربز دي. نو د هغه لپاره موږ دلته له سنس او فار نه کار اخلو او دغه رقم معنا ورکوي. اوکې ښه راځو سټرکچر ته. د سټرکچر چې ده فاعل لرو سبجیکټ پلس have or has پلس third form of the verb plus object or complement. یعنی دلته have has لرل معنا نه ورکوي. بیا هم وایم تکرارا هم وایم چې دلته لرل معنا نه ورکوي. نو دلته دا auxiliary ده او موږ ته یې دغه present perfect tense را جوړ کړی ده.
simplification of the subject with I we you they واضح وایم د I we you they لپاره have کارول کیږي یا have استفاده کیږي یوز کیږي او هغه نه وروسته د فعل دریم شکل د فعل په شکلونو باندې کې تاسو په یادې په بل خوانی ویډیوګانو کې ما خبرې کړې وي په ریګولر او ایریګولر وربز کې او الته بیا د ریګولر وربز یا د باقاعده فعلونو دوام او دریم شکل یو رقم وو چې دلته موږ ډیر په اسانۍ هغه کاروو هغه بیا ډي یا ای ډي اخیستله او د ایریګولر وربز بیا څلور کټګوریانې ولې نو هغه مې درته تشریح کړلي نو تاسو د دوی د ریګولر وربز او ایریګولر وربز مکمل لیسټونه واخلئ ګوګل نه ډاونلوډ کړئ یا ماته په شخصي کې راته مسیج وکړئ مکمل درولېږم یا زما فیسبوک پاڼې ته لاړ شئ هلته پرتې دي نو دا وکاروئ یوز یې کوئ او خپله ستونزه ورباندې حل کوئ دریم شکل هدف مې څه شي نه ده یعنې پاست پارټیسیپل یا تھرډ فارم اف د ورب ده اوکې example ته وګورئ I have worked at the factory we have worked at the factory you have worked at the factory they have worked at the factory یعنی دغه مثال نظر په کوم تعریف باندې ده په لومړي تعریف ده وای ما په فابریکې کې کار کړی و یعنی صحیح ده که نه we have worked at the factory تاسو په فابریکه کې کار کړی و they have worked at the factory هغوی په فابریکه کې کار کړی و یعنی داسې یو عمل چې په تیره زمانه کې په پخوا کې شروع شوی ختم شوی ده خو وخت معلوم نه ده څه وخت د کار کړی و پرون د کار کړی و 2 کاله مخکې د کار کړی و څه وخت the time is unclear اوکې نیگیټیو د منفي لپاره به تاسو have نه وروسته not کاروئ have not راځي یعنی we you they plus have not او د دغه land یا contraction فارم haven't ده بیا به ورپسې دریم شکل یا تھرډ فارم د ورب راځي او جمله به دا رقم جوړو I haven't یا I have not I haven't worked at the factory we haven't worked at the factory you haven't worked at the factory او they haven't worked at the factory یعنی منفي سوه کنه چې ما په فابریکه کې کار نه ده کړی کارخانه کې affirmative interrogative or affirmative question ښه مثبت سوالیه تاسو به have د جملې سر ته راولئ نور به هیڅ بل کوم فعل چې سره به کار نه لرئ یوازې تاسو به دغه اپریشن یا عملیات به په have باندې کوئ have به not کیږي have به منفي کیږي سر ته به راوړئ او کنټراکشن کیږي دا رقم او دریم شکل بیا دا ګوره سمپل پاست ټنس غوندې نه ده سمپل پاست ټنس کې تاسو کله جمله جوړوله نو مثلا منفي جمله جوړوله یا سوالیه جوړوله په سمپل پاست ټنس کې الته یو کارم کوو کله چې ډیډ جمله کې راتله دوام شکل بیرته لومړي شکل ته راتله دلته بیا داسې نه دلته په ټولو کې تھرډ فارم اف د ورب ده یعنی په هر یو سټیټمنټ کې یا مثلا کوېسچن انټروګیټیو کې دا به دریم شکل د فعل کارویا okay have plus I we you they plus third form of the verb plus object or complement plus a question mark example have I worked at the factory have we worked at the factory یا هم وایو have you worked at the factory آیا تا په کارخانه کې کار کړی و صحیح ده یا کړی ده نو دا څه شی ده دا د present perfect tense هغه تعریف ده چې یو عمل په تیر زمانه کې شروع شوی او ختم شوی او په یو نامعلومه وخت کې نیگیټیو انټراګیټیو منفي سوالې لپاره به haven't د جملې سر ته راولئ او هغې نه وروسته فاعلي ضمیرونه دي بیا به د فعل دریم شکل کاروئ example haven't I worked at the factory haven't we worked at the factory او haven't they worked at the factory راځو او نور مخکې ځو له نور فاعلي ضمیرونو سره څنګه وکاروو اوکې simplification of the subject with he she it د he she it لپاره have په څه باندې بدلیږي په has باندې بدلیږي او دلته مثبت جملې دي he she it plus د structure ده کنه ساده مې د مثبت جملې یا د affirmative statement لپاره plus third form of the verb plus object or complement plus a full stop example مثال وګورئ he has worked at the factory she has worked at the factory or it has worked at the factory okay د منفي لپاره به
په has باندې به تاسو اپریشن عملیات کوئ یعنی has نه وروسته not وکاروئ او د دغه لاند شکل hasn't ده he she it plus has not یا hasn't plus third form of the verb plus object or complement plus a full stop. Example, he hasn't صحیح ده he hasn't worked at the factory, she hasn't worked at the factory, it hasn't worked at the factory. Affirmative, interrogative or question. ښه مثبت سوالیه به تاسو څنګه جوړوئ نو په مثبت سوالیه کې به تاسو has د جملې سر ته راوړئ has he she it plus third form of the verb plus object or complement plus a question mark. Okay, example, has he worked at the factory, has she worked at the factory او آخر کې وای has it worked at the factory آیا د فابریکه کارخانه کې کار کړی و. Negative, interrogative or negative question. ښه منفي سوالیات څنګه کې د جملې سر ته به hasn't راولي hasn't he she it plus third form of the verb plus object or complement plus a question mark. Example, hasn't he worked at the factory, hasn't she worked at the factory or hasn't it worked at the factory. Okay. اندیکیټرونه یې present perfect tense په کومو اندیکیټرونو یادیږي before ever. ښه مخکې له دې نه زه اندیکیټر ته راسم زه به بیرته شاته ځم وګورئ دا خو پوښتنې دي جواب به څنګه کوي لکه نورو کې ویډیوګانو کې ما ویلي اوس که دلته سوال وي مثلا دلته یو سوال وي له has سره یا له have سره صحیح ده مثلا له has سره سوال ده has he worked at the factory څه شي باندې به ته ورته جواب ورکړې جواب به هم بیرته په has باندې ورکړې وایي سي yes he has یا no he hasn't صحیح ده او یا مثلا که منفي سره سوال وي hasn't he worked at the factory بیا هم همدغه ډول yes he has یا no he hasn't یعنی که سوال له have سره و جواب هم له have سره ورکړي سوال له has سره و جواب هم له has سره ورکول کیږي لکه څنګه چې په نورو زمانو کې مثلا سوال بس له date سره و جواب هم له date سره و سوال بس له will سره و begin to سره و جواب هم په همغه باندې ورکول کېده له can سره له should سره صحیح ده. اوس بیرته راغلم indicators یا ټایم ایکسپریشنونه دي کومې کلمې موږ کوم ټایم ایکسپریشنونه کاروو تر څو present perfect tense ورنه جوړ سي نو هغه before ever never so far already yet just recently for since etc او داسې نور نو په یاد ولرئ دغه هر یو ځان ته یو تعریف لري هر یو ځان ته جملې باید په دې کې جوړې سي زما نورې ټولې ویډیوګانې وګورئ چینل در سره سبسکرایب کړئ او په چا پسې لورېږي ور ویلېږئ چې څه زده کړي بشپړ کورس د داسې کورس بیا نسي پیدا کولی. ښه دلته وګورئ په دې ډیاګرام کې تاسو یعنی په تیره زمانه کې یو عمل څه ده یو عمل شروع سوی ده او ختم سوی ده او وخت هم نامعلوم ده. اوکې ښه په دوام ډیاګرام کې وګورئ په دوام ډیاګرام کې ګورئ په دغه کې یعنی ما دواړه تعریفونه زه کې ویلی سم چې یو عمل په تیره زمانه کې شروع سوی ده ختم سوی ده او وخت هم څه ده نامعلوم ده. بل تعریف دا اوس عمل څو واره په تیره زمانه کې په یو نامشخص یو نامعلوم وخت کې تکرار سوی ده خو په دوام ډیاګرام کې داسې وایو چې یو عمل دلته تیره زمانه کې واقع سوی ده دا بیا راغلی اوس زمانې ته نو کیدای شي راتلونکي ته لاړ شي یا نه او د سره موږ څه کاروو سنس او فارم کاروو سنس starting point of an action یو د عمل د شروع نقطه یې ښودله لکه تاریخ او فار ډیوریشن یا لینت اف ټایم یې ښوده که نه هغه وخت ډیوریشن یې ښوده دوران یې ښوده څومره وخت څومره موده یې وخت ونیوه. دې نه وروسته به بیا په بله ویډیو کې تاسو present perfect progressive tense لولئ ښې چارې ښه وخت درسونه ووایئ او ځانونه زمریان جوړ کړئ. الله په امان.